بخيراني بخيراني استدي ماشي سنجي خيمة السنجي ما شاء الله ده سري كبري او كان مني بس سكينو شاوي غورا سمرا خوان كي كنا جي قل جاعد روز دورة زخيصة كيكي جيم بلاي كده غيدا كساند ريكوستر عشي مننا جيم بلاي كيو جيم بو بدي بانا باندي رمضان دي مبارك شا خير مبارك ساس دي مبارك شي دير دير دي مبارك شي روجي دي سنگ رواني دي الحمد لله دي رخ كلي دا امير خا ما شاء الله زمان قدل دا يوكاس ناس امير بیا انٹروڈکشن دے سروسته کو ما په مخه وی ګل شاهات راواله ګل شاهات راواله مارته صبر وکړه صبر وکړه صبر پکې نشته ده په مخه یې ډیر غټ مینوال دی ده ها امیر ته راشه وای ګل شاهات ته ګول لیول پورا کا ها راشه ورشه ګل شاهات ته ګلان ورکړل نه درځي یار ته چیرته یلته کې بهارې جرمنی کې جرمنی کې یم دا څنګه کپڑے دی چولې ته ما ته خویا فراک ته کا شرټ ته نه نه اس شرټ ته کمیس پرتو دی ډیر خون بکې کنا ای راش بس وای چې ما یم اختر چا کته لې دی خون دنه تی نه واخلي ریډ ریډ کپڑے وعلیکم سلام افغان لک تاسو نن سویم راځه دریم دریم او قاوی ورته اسکا امیر او لایو شیر ازان دا قاوی دم کې وکینه ورته صدیق خان وعلیکم السلام ساکی خان ش ساکی خان ټول کتون کته موست موست ویلکم شو ټول په شریک ډبل ټیپ او لایو شیر کوي صحیح ده الته کې روزي څنګه دي موسم څنګه دی موسم خډیر زبردست دی غډیر یخنی ختم شوی نه او ډیر خپل موسم دی ام ګل ویلکم او روزي ډیر آسان دی بس خپل نیمه وخت مونږ پکم کو روزم نسو اړو په یوه کمپ نه خلک به وي یورپ کې به روزي ډیر ګران یو ګدی به خو نه لسی نه ام ګل مننه یره خپل روزي دي اسان مړه الله پاک انسان ته همت ورکي کنه چې هر څه مشکل وي خروج الله پاک په انسان نشي همت ورکي وعليكم السلام دا کمینه باندې چې ګل چاه ترا والا ګل چاه ترا والا راشه کنه اوسو درغلې دي ولا دلته نشته دي درغلې دي نشته دلته مړي افغان لکه لکه دی شو درنګ نه نو هغه خو درغلې دی ولات دلته نشته تاسو مینه باندې مړی ستپان تاسو ستپان مینه باندې معنی خو خو انا ستپان مینه باندې ستپان ها د خپل مې موږ ښه پار شه دا اوس دا فزار له فزا په مخ وایل ګل چاهات ګل چاهات ګل چاهات وختي نه سره د سلګیا دې مونږه بل ورځ ډیر ټایم لایو ناشته وکنه او په ما خې چې نه ګل ګل چاه د فضا خو دې دومره غټ مینوال دی کنه فضا وروړه ګل چاه ته لګ وروړه ها ها پلی کاو مايا ګول لیول وته پورا کوي یو غټ عوامي په کې خې د هاتی دې کا غوا د خو هاتی دې هاتی راته ولې شابه زر کوي ورته ولې هاتی ورته ولې ګایز ازمره ورته ولې نه مړي چاتي راته ودي دغه مغټ خبره ده کنا دې نه یو سر آیا دې نه یو سر ګلو نه ویني نو اتي به درته سو ګلو صحیح خبره دی وکړلا تشماني نه است یو شری کلا بلته پزاد رالو سوال خو نه نه څوک نشته او امیر راغلو امیر تو په مخ ماته یې کنه چې زه د ګل چاهت مینوال یم اوس ورشه کنه ورته امیر رالو
دا مړی چې ښکار کړی دا او شلېدلې ګریوان ناستې. ام دا غداي تم رغت منوال دې ځای کنه چې ویلې درته ناشم. خا صحیح صحیح. اميره خي ورځي ما ته په مخه میسیجونه کوي سنه ګل نن بخام مخه ګل چا هات راخلی نن بخام مخه راخلی خام او کنه انت یو مننه. کوریم جی کوریم تاسو چیرته یې؟ نمستی رام رام جی بھگوان ماتا جی استغفر الله چی شي درته وایي؟